السلام علیکم یوټیوب چینل به موږ څنګه مونټایز کوو. ډیرو مرګرو ته اکثر دا طریقه کار نه معلوم چې دا کله 1000 سبسکرایبر او دا 4000 غنټې پوره شي نو بیا یو ته وي بل ته وي چې یوټیوب چینل به موږ څنګه مونټایز کوو. نو ډاکټر صاحب نن په اسانو الفاظو کې موږ نن په ویډیو کې پورا په ډیټیل سره اورو چې یوټیوب چینل لپاره څه ریکوایرمنټ دي او په څه طریقه به موږ خپل چینل مونټایز کوو. ډاکټر صاحب ستړي مشه ته وایو ویلکم. ډاکټر صاحب ډیر مرګري داسې وي چې چینل هغه مونټایز کړي نو ټول نو تاسو موږ ته د دې ریکوایرمنټ وایي چې یو کس یوټیوب چینل ځان له جوړ کړي نو د دې لپاره څه ریکوایرمنټ وي. یوټیوب چینل ریکوایرمنٹ صرف دو دي 1000 سبسکرپشن او 4000 غنټې واچ ټایم. 4000 غنټې د دې ټوټل ویډیو باندې 4000 غنټې په دې واچ ټایم. یو کال کې لګستا 4000 غنټې پوره شي. صحیح او 1000 سبسکرایبر مطلب چې په 2 کال کې دې خبره نه. صحیح ده. دا دوه سیمپل ریکوایرمنٹ دي او بیا چې دا کله د سبسکرپشن کله پوره شي اتوماتیک طریقې باندې یوټیوب ولا ایمیل وکړي چې تاسو ریکوایرمنٹ پوره شو تاسو اوس مونټایزیشن طرف ته اپلای وکړئ. دا غره پر صرف بیا دوه سټیپونه دي. یو سټیپ دا چې ګوګل اډسنس اکاونټ جوړولي په 2 منټو کې جوړیږي او دا غره بعد چې اکاونټ څنګه جوړ کې اپشن تاسو سکرین باندې ورخایو سټیپ بای سټیپ مونټایزیشن ته اپلای کوم. دا دوه سټیپونه دي. ډاکټر صاحب یو تاسو کوم کپارس کا داسې مرګري چې یوټیوب چینل کله مونټایزیشن لپاره اپیل کوي نو دا ګوګل اډسنس اکاونټ لازمي دی چې دا جوړ کړي. ها جی دا ګوګل اډسنس په تھرو باندې تاسو د پیسې راځي. ګوګل اډسنس اوس وایي څه دا ګوګل اډسنس مطلب دا چې دا ګوګل یو اډورټایزینګ کمپنی ده نو دې تاسو په یوټیوب پر چینل باندې ویډیوګانې راوړي نو د دې په تھرو باندې تاسو د پیسې ملوي. خا ډاکټر صاحب کپارس کا یو جیمیل باندې زما یو اکاونټ جوړ او زه ګوګل اډسنس اکاونټ په بل جیمیل اکاونټ باندې ساز کما نو دا سفر خو نه کوي. د دې نقصانات هم دي او فواید هم دي. نقصان یې دا دی چې ویل پرستان داسې غلطي وشي او ستا ګوګل اډسنس اکاونټ ډیلیټ شي نو په یو آی ډي باندې نو خطر دا چې ستا چینل مو سره وړاندې ټول ختم شو. صحیح نو ښه طریقه دا چې ګوګل اډسنس په ځان نه جیمیل آی ډي باندې او دا یوټیوب په ځان نه جیمیل باندې آی ډي که یو چې ته ډیلیټ هم نه ولوي. خا ډاکټر صاحب اوس به ورځو سکرین طرف ته او تاسو ته بخایو په ډیټیل سره چې تاسو کله 1000 سبسکرایبر او 4000 غنټې فرش وي نو څه طریقه کار وکوي. ډاکټر صاحب ورته په ویډیو کې باقي په ډیټیل سره خای او جی او دا ویډیو صرف په 2 سټیپ کې ده. په یو سټیپ تاسو مون خایو چې ګوګل اډسنس اکاونټ مو څنګه جوړو او بیا به د یوټیوب مونټایزیشن با کوو څنګه. په دویم ویډیو کې بیا راځو تاسو چې کله موږ دا پروسس سبمیټ کو او دا زموږ چینل مونټایز شي هغه تاسو خایو پاتې به لیک سیټینګ پکاري د مونټایزیشن نه بعد نو بیا په دویم ویډیو تاسو خو زموږ د ویډیو اولنې پارت هم ګوري او دویم پارت هم لازمي وګورئ تاسو پورا په ډیټیل باندې فور شي. راځي ورزو سکرین طرف ته. ثانک یو. یو مونږه کولاو کړی دی دې کې تاسو سره ډالر ساين نشان کوم ځای ښکاري په دې باندې به کلیک کوو. اوکې مونټایزیشن پیج ته به راشو. مونږه مونټایزیشن پیج کې څنګه چې موږ مخکې ویل چې 1000 سبسکرایبر ریکوایر دي یعنی په کار وي 4000 غنټې وي. دلته زموږ 3000 سبسکرایبر دي او 4101 غنټې دي. صحیح ده. دلته یو بل سټیپ په کار 2 سټیپ ویریفیکیشن ته ویل کېږي چې دا ستاسو آني 2 سټیپ ویریفیکیشن مطلب دا چې ستاسو په د یوټیوب چینل کې ستاسو موبایل فون رجسټر وي. د هغه نه بعد ستاسو باندې کمیونټي ګایډلاین هم نه وي. که بل پرځ دا کمیونټي ګایډلاین تاسو سټرایک راغلی اوکې نو په کې بیا تاسو هم اپلای نشئ کولی څو پورې چې هغه ټایم ختم شوی نه وي. خو انیوی چې دا ریکوایرمنټ تاسو پوره شي اپلای ناو باندې به کلیک کوئ. دلته کې 2 سټیپ دي سمپل. په لومړي سټیپ کې د دې پالیسي ده دا اګریمنټ ورته ویل کېږي دا به تاسو وکئ. په دویم کې بیا ګوګل اډسنس اکاونټ جوړول وي که تاسو سره الریډي فروت وي هغه ورسره اټیچ کول دي. او دریم سټیپ کې چې کله ریویو وشي نو ستاسو پر نوټیفیکیشن به تاسو ته راشي چې تاسو کار وشو. نو دا سټارټ باندې به موږ کلیک کوو. په سټیپ 1 کې دا د یوټیوب د طرف نه کوم شرایط وغیره دي دا به تاسو غوڼ چیک کوئ. سمپل طریقه ده چې یاره پیسې به تاسو ته ملاویږي څنګه طریقه کار به وړنې خبرې دي 1 بای 1 تاسو دا ریډ کولی شئ. ټیک ده جي. دلته کې ټیم کمی ده وجې نه موږ به دا سکیپ کوو. دا به دلته کې آی ایکسپټ باندې به کلیک کوئ او ایکسپټ ټرم پر اخره کې نشان دی. اچھا دویم سټیپ کې تاسو ته به وایي ګوګل اډسنس د دې سره به اټیچ کوئ. موږ مخکې ویل چې یاره ګوګل اډسنس ښه خبره دا ده چې ستاسو سره په مختلف الریډي جوړ کړی وي تاسو ټیک شو. هغه سمپل طریقه باندې جوړیږي په 1-2 منټه کې هغه به دلته کې اټیچ کوئ او یا ان د سپاټ هم جوړولی شئ.
او په کومه آی ډي باندې چې تاسو یوټیوب چینل وي نو زه دا خبره ریکمنډ کوم چې تاسو په بل آی ډي باندې ګوګل اډسنس جوړ کړئ. ټیک ده جی دغه فایده به تاسو دا وشي که چېرته یو اکاونټ ډیلیټ شي خدا نخواسته نو بل به تاسو سره سکیور پروت وي. دا سټارټ به ووهو. ښه دا اوس وایي یو ځل بیا سکیپ شو. وایي ډو یو هیو ایگزسټینګ اډسنس اکاونټ که تاسو سره یي نو هغه به دلته کې سلیکټ کړئ که نه یي نو کریټ کولی هم شئ. ټیک شو. یس آی هیو ان ایگزسټینګ اکاونټ یا زما سره الریډي شته. ټیک شو. او که تاسو سره نه یي نو بیا به تاسو نوی جوړوئ خو زما سره اوس الریډي شته. په دې باندې ما بله ویډیو جوړه کړله چې ګوګل اډسنس اکاونټ به څنګه جوړوئ. د دې ویډیو په ډسکرپشن کې پرته ده په 2 منټه کې جوړېږي. صحیح ده ډېر سمپل طریقه کاري. دا کنټینیو. دا اوس زما خپل اکاونټ یې ماته شو کي چې کوم ایگزسټینګ اکاونټ یې د ګوګل اډسنس هغه باندې موږ سیپریټ ویډیو جوړه کړله هغه د دې ویډیو په ډسکرپشن کې تاسو کتلی هم شئ. ټیک شو. زه اوس هغه سلیکټ کومه کوم چې زما سره ایگزسټینګ اکاونټ یې په دې کې اوس ماته نه ښایي نو زه اوس به هغه څه کړم سلیکټ به یې کړم. ښه زه دا ګورم په دې باندې زما صحیح ده جي. حماد طلحه. ښه زه به خپل پاسورډ ورکړم. د سکرین تاسو تک تور په نظر راځي. سکیورټي د وجې نه. اوکې اچھا زه پاسورډ چې ورکوئ بیا به نیکسټ شئ. ښه دا اوس سکیورټي دپاره ماته کوډ راغلو چې دلته کې ته لاګین کېدل غواړې که نه 633 491. اوکې صحیح دی. دا ما اکاونټ ډیټیل راواوستله چې دا ستا اکاونټ دی که نه دی. ون ایډرس هر څه پکې دي ایکسپټ اسوسییشن دلته نه زمونږ د یوټیوب یو آر ایل د چینل کوم یو آر ایل دی هغه دلته کې اټومیټیک راغلو. صحیح ده. او ته دا د دې سره اسوسییټ کول غواړې او که نه نو زه ورته وایم چې یاره یس دا بټن ورپسې زه ووهم. دا اټومیټیک کیږي. صحیح ده جي. دا وایي تاسو اوس ریډایرکټ به کړي بېرته یوټیوب طرف ته. اوکې دا ریډایرکټ بټن باندې به موږ کلیک کوو. سټوډیو ته به موږ بېرته واپس ویسي. سټپ 1 ډن شوی دی. سټپ 2 دا اوس موږ اسوسییټ کو نه ان پروګرس دې ته موږ لږ انتظار وکړو. صحیح ده. اچھا دې چې کله ریویو وشي ګیټ ریویو دې کله your recent account has been created and associated the approval and association process taken up to several day. نو اوس نه دا تاسو یوټیوب چینل باندې ډیپینډ کوي چې ریکوایرمنټ تاسو د یوټیوب مطابق وي او داسې کنټینټ وغیره پکې نه ورچیلی نو دا ایون په یو ورځ کې هم کېږي په 2 ورځو کې هم کېږي. صحیح شو. چې دغه کله کمپلیټ شي نو بیا دا لاست سټپ دی د یوټیوب will review your channel to make sure it compile. اوکې دا خبرې دي سمپل. دا دریم سټپ دی هغه په اسانه باندې کېږي څه مسله نه وي. او تاسو ته به زه یو ریکمنډیشن درکړم تاسو خپل ویډیوګانو ته راشئ بس دا 2 سټپه چې کله وشي کوشش وکړئ چې د خپل ویډیوګانو ټایټل یې تمنیل یې وغیره داسې چیک کړئ چې آیا داسې شیزونه به تاسو خو نه یې ورکړي چې هغه د یوټیوب د پالیسۍ خلاف وي. خاص کر خلک غلطي کوي چې یاره په دې ویډیو په ډسکرپشن کې اسوسییټډ لینکونه یې ورچیلي یا ډېر زیات ټیګینګ یې پکې کړی داسې که نه نو تاسو مهرباني وکړئ هغه به ترې لرې کړئ. او بیا امید لرم چې ورځ 2 ورځې بعد یا ایون ځینې وخت د میاشت پکې هم لګېدی شي خو نارملي ایوریج ټایم 1 ویک وي. صحیح ده. بیا نیکسټ تاسو ته به راځو چې کله دغه اپروول ایمیل موږ ته راشي نو تاسو ته موږ ښایو چې نیکسټ بیا څه کول پکار دي د مونټایزیشن نه بعد. زموږ د دویم ویډیو انتظار کوئ. تھینک یو.